د لوی او بخونکې خدای په نامه درنو دونکو سلام ده. نن شپې خبری ساعت ته ښه راغلاست. نن پنجشنبه د 1403 کال د چنګاښ 20مه چې 2023 کال د جولای له 11مې سره برابره ده. په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سره ټکی د پښتون ژغورنې د مرکزي شورا د غړي او شاعر ګیلمن وزیر مړینه. د پښتون ژغورنې پر دغه مخکښ غړي ګیلمن وزیر د برید ګڼ کورني او بهرني غبرګونونه راپارولي دي. زما د خولې نه وتلو ډېر مشکل دي، خو ګیلمن پښتین یعنې هغه زموږ په منځ کې نشته دی. له نړۍ سره د اړیکو پر ښه والي د ملي دفاع وزارت د سرپرست ټینګار. د ملي دفاع وزارت سرپرست ویلي اسلامي امارت له ټولو هیوادونو سره د ښو اړیکو ټینګښت غواړي. امارت اسلامي خانو تقویت روابط دوهمه کشور هست. تمام دیدو بازدیدها هدف هیشی است که تعاملات با جهان و با منطقه و با افغانستان په پاکستان کې د افغان کډوالو د اوسېدو د کارتونو د مودې غځېدل. په دغه پریکړې سره په دغه هیواد کې د پی او آر کارتونو لرونکي 1.5 میلیونه افغانان کولی شي د یو بل کال لپاره په دغه هیواد کې واوسیږي. اقامتشون باید با دولت میزبان در این زمینه هم باید رایزنی های صورت بگیرد. نورو هیوادونو ته د هیواد د 13 ولایتونو د سوداګریزو توکو صادرېدل. د رئیس الوزراء اقتصادي مرستیال وایي دمګړې 13 ولایتونه نورو هیوادونو ته صادرات لري. د غزې د سویلي سیمې د تخلیې په تړاو د اسرائیل امر. اسرائیل غواړي چې د غزې پر سویلي سیمو خپلو بریدونو ته زور ورکړي. له دې سربېره نور خبرونه هم ستا نو هیله چې تر پایه مو ملتیا وکړئ. زه سمیع الله امین. د پښتون ژغورنې د مرکزي شورا غړی او شاعر ګیلمن وزیر تېره شپه د پاکستان په یو روغتون کې سا ورکړه. ګیلمن وزیر د روانې اونۍ د یکشنبې په ماښام د پاکستان په پلازمېنه اسلام آباد کې د څو ناپېژندو کسانو لوري سخت ووهل شو او تر هغې وروسته د اسلام آباد په یو روغتون کې بستر شو او بالاخره تېره شپه یې د سختو ټپونو له امله سا ورکړه. د پښتون ژغورنې پر دغه مخکښ غړي ګیلمن وزیر برید ګڼ کورني او بهرني غبرګونونه راپارولي دي. ما په ملي ملي بیرغ کې خښ کړی چې دښمنان مې په مرګي مختورې کړم. پیژندل شوی شاعر او د پښتون ژغورنې غورځنګ غړی ګیلمن وزیر چې د یکشنبې په ورځ په اسلام آباد کې ناپېژانده کسانو لخوا د برید په پایله کې سخت ټپي شو او تر درې ورځنۍ درملنې وروسته تېره شپه په روغتون کې ومړ. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین د ګیلمن وزیر د مړینې د خبر له پخلي سره وایي که پاکستاني پولیس ته دغه برید عاملین پیدا نه کړي نو دا به وښایي چې په دغه برید کې د پاکستان حکومت لاس لري. زما د خولې نه وتلو ډېر مشکل دي، خو ګیلمن پښتین یعنې هغه زموږ په منځ کې نشته دی. د ګیلمن وزیر اصلي نوم حضرت نعیم او د شمالي وزیرستان د رزمک سیمې د اسدخیل اوسیدونکی و. ګیلمن وزیر د پښتون ژغورنې غورځنګ د مشر منظور پښتین له نږدې ملګرو او د دغه غورځنګ د مرکزي شورا غړی او د پښتو ژبې شاعر و. نوموړي په خپلو انقلابي شعرونو کې پښتانه یووالي ته رابلل او تل د تېرو کلونو له جګړو ستونزو یادونه یې کوله. منظور پښتین نه مانی ځکه ای درځم نه ما اقبال یو چوکري نه مانی.
ګیلمن وزیر د پاکستان پر دولت سخت نیوکې کولې او ډېری وخت په لویو غونډو کې د افغانستان پر درنګ بیرغ سنبال جامو سره راڅرګندېده. نوموړي د پښتنو د حقونو لپاره د خپلو فعالیتونو او حماسي شعرونو له امله د ځوانانو په زړونو کې ځای درلود. راپور نه ښایي چې نوموړی تر دې وړاندې د پاکستان د پوځ لوري اته میاشتې بندي وو او په دې موده کې هم شکنجه شوی وو. لوی ارمان دا و چې لوی کور لوی افغانستان جوړ شوی وای. پښتانه مې یو ځل په خوښي لیدلی وای، پښتانه مې په ازادي په لمانځه لیدلی وای. بس که مونږ نو بیا به هم انشاءالله مونږ کوشش کوو چې د سوچ د فکر د مبارزه تر څو پیره زموږ په روحونو کې هغه څه وي. پر ښاغلي وزیر برید په کور دننه او بهر له پراخو غبرګونونو سره مخ شوی. د هیواد پخواني ولسمشر حامد کرزي، د پخواني حکومت یو شمېر سیاسي څیرو، د دغه غورځنګ غړو او یو شمېر پاکستاني څیرو په ټولنیزو پاڼو کې په خپلو پیغامونو کې د ګیلمن وزیر مړینه خوشنوونکي بللې ده. ولسي شاعر د امن، د سولې، د ملي اتحاد او اتفاق سرسخترین پلویو، بلکه د شهادت یو لوی زایو د دایم دغه وختل چې د افغانانو سره یو ځای په خپل ژبه، په خپل دین، په خپل کلتور باندې ملابس وسی. ګیلمن وزیر دوه ځله وعده کړی وو چې 15 ماشومان، درې لوڼی او دوه زامن ترې پاتې شول. د ښاغلي وزیر د خپلوانو په وینا ټاکل شوی د نوموړي جنازه سبا په شمالي وزیرستان کې خاورو ته وسپارل شي. د پاکستان حکومت تر اوسه پر ګیلمن وزیر د برید په اړه څه نه دی ویلي. د ملي دفاع وزارت سرپرست په کابل کې د جاپان له سفیر سره په کتنه کې ویلي اسلامي امارات له ټولو هیوادونو سره د ښو اړیکو ټینګښت غواړي. مولوي محمد یعقوب مجاهد په دې کتنه کې د جاپان له مرستو د ستاینې تر څنګ د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو د ټینګښت په تړاو هم یادونه وکړه. د جاپان سفیر د اسلامي امارت د دفاع وزارت له سرپرست سره په لیدنه کې د توکیو او کابل ترمنځ اړیکو د اهمیت په اړه خبرې کړې دي. د یاد وزارت په وینا په دغه لیدنه کې محمد یعقوب مجاهد زیاته کړې چې اسلامي امارت له ټولو هیوادونو سره د اړیکو د پیاوړتیا غوښتونکی دی. د دفاع وزارت د ویان په وینا په دغه لیدنه کې د جاپان سفیر له افغانانو سره د روغتیا، زده کړو او کرنې په برخو کې د خپل هیواد د لا زیاتو مرستو ډاډ ورکړی دی. در این دیدار سرپرست وزارت دفاع ملی ضمن قدردانی از کمک‌های این کشور از اهمیت روابط دو کشور یادآوری نموده گفت امارات اسلامی خواهان تقویت روابط با همه کشورها است. در ادامه سفیر ژاپن از اقدامات امارات اسلامی درباره امنیت سرتاسری و مبارزه با مواد مخدر ستایش کرده گفت ژاپن متحد به همکاری‌های خیش در خصوص صحت، زراعت، آموزش و سایر برای مردم افغانستان است. بل لور ته د سیاسي چارو شنون کې د سرپرست حکومت له چارواکو سره د هیوادونو د سفیرانو دا ډول لیدنې کتنې ګټورې ګڼي. دوی وایي چې اسلامي امارت باید له هیوادونو سره د اړیکو د خوالي او په کوردننه د نورو هیوادونو د سفارتونو د پرانیستلو لپاره ځینې پروګرامونه تر لاس لاندې ونیسي. تمام دې دو بازدیدها هدف هیڅ است کې تعاملات با جهان او با منطقه او با افغانستان باید داشته وي. چه قسم روابط داشته وي، چی باید کرد در هر عرصه، تروریسم، مثلا نامنی ها، اعضای کابینه و رهبریش با سفارت ها دید بازدید داشته باشند و سفرهایی که در کابل از دید بازدید داشته باشه، پیام های متعدد بر دیگه کشورها از طریق از اونا بتن، طبیعی است که دیگه کشورها هم تشویق میشه و سفارت های خود در افغانستان باز میکنند. دا په داسې حال کې ده چې په کابل کې د جاپان سفیر د دوشنبه په ورځ د ریاست الوزرا له سیاسي مرستیال سره لیدنه کې د دوهې درېیمه غونډه مهمه بللې وه او زیاته کړې وه چې په دغه غونډه کې د اسلامي امارت ګډون او د دوه اړخیزو غونډو دوام د تعامل لپاره غوره زمینه برابره کړې ده. اوس هم د خبرونو دوام. د پاکستان دولت کابینه په دغه هیواد کې د ثبت شویو افغان کډوالو د اوسېدو یا پی او آر کارتونو موده د یوه بل کال لپاره وغځوله. د پاکستان رسنیو راپور ورکړی چې په دغه پریکړې سره په دغه هیواد کې د پی او آر کارتونو لرونکي 1.5 میلیونه افغانان کولی شي د یو بل کال لپاره په دغه هیواد کې واوسیږي. د دې سره سم د هیواد د کډوالو او رسندونکو چارو وزارت د پاکستان دولت له دغې پریکړې په هرکلي سره په پاکستان کې له افغان کډوالو غواړي چې په خپله خوښه بېرته خپل ټاټوبي ته رسانه شي.
د پاکستان لومړی وزیر یو ځل بیا د دغه هیواد د کابینې په غونډه کې د افغان کډوالو د استوګنې د باور کارتونه د 2025 کال د جون تر 13 نیټې پورې تمدید کړل. د پاکستان لومړی وزیر د دفتر له لوري خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې ټاکل شوې د 1.5 میلیون افغان کډوالو د استوګنې د باور کارتونه چې د جون په 13 یې باور پای ته رسېدلی وو، یو ځل بیا د 2025 کال د جون تر 13 نیټې پورې تمدید شول. مهاجرین افغان به سایر بخش‌هایی که مشکلات برایشون ایجاد شده در حوزه تحصیل، در حوزه اشتغالشون و در حوزه اقامتشون باید با دولت میزبان در این زمینه هم باید رایزنی‌های صورت بگیرد. د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالی کمیشنر هم د پاکستان حکومت له دې اقدام څخه ستاینه کړې او زیاته کړې ده چې دمګړی باید پر پایدار حل لارو او ملاتړ تمرکز وکړي. بل لور ته په پاکستان کې یو شمیر افغان کډوال د پاکستان حکومت له دې اقدام څخه خوښي څرګندوي. تمدید اقامت کارت مهاجرین برای مهاجرین خوشبختانه سهولت های زیاد را فراهم میکنه، جمله میتونه که مهاجرین با تمدید اقامتشان آزادانه گشت و گذار کنه، به زندگی عادی خود ادامه بدهد، به کاروبار خود ادامه بدهد. په ورته مهال د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت د پاکستان حکومت له دې پریکړې هرکلی کوي او له افغان کډوالو غواړي چې بیرته خپل هیواد ته راستنه شي. یاد وزارت وایي چې په وروستۍ یوه اونۍ کې له پاکستان او ایران څخه څه باندې 1200 کورنۍ هیواد ته راستنې شوي دي. په تیره یوه هفته کې 1202 کورنۍ خپل هیواد ته راستنې شوې دي چې 202 کورنۍ له ایران هیواد څخه راغلي دي او 530 کورنۍ له پاکستان هیواد څخه راغلي دي. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالي کمیشنرۍ له پاکستانه د افغان کډوالو د اجباري ایستلو د پریکړې د ځنډولو خبر ورکړی وو، هغه موضوع چې د پاکستان حکومت له لوري بې بنسټه وبلل شوه. د سرحدونو، قومونو او قبایلو چارو وزارت سرپرست وایي د هیواد له سرحدونو ساتنه د اسلامي امارت یو له مهمو مسؤلیتونو شمیرل کیږي. نورالله نوري زیاتوي د هیواد سرحدونه د افغان ولس یو له مهمو ارزښتونو دي او د هغو په ساتنه کې به هیڅ ډول ناغېړي ونه کړي. د نوموړي په باور بهرني ځواکونه افغانستان ته د خپلو موخو د عملي کولو لپاره راغلي وو. د سرحدونو، قومونو او قبایلو وزارت سرپرست لوګر ولایت د سفر په لړ کې د اسلامي نظام د ثبات، د خلکو د یووالي او انسجام تر عنوان لاندې غونډه کې وایي چې د هیواد له سرحدونو ساتنه د اسلامي امارت له مسؤلیتونو څخه ده. نورالله نوري وایي چې د هیواد سرحدونه د افغانانو ارزښتونه دي او په ساتنه کې به یې هیڅ ډول هڅه ونه سپمول شي. د افغانستان یوه خاوره موږ ته، یو لویز خاوره موږ ته تر سره هم ډیر ارزښت لري. دا د اسلامي نظام حدود دي، د اسلامي نظام د حدودو ساتنه نزمر. نوموړي د خپلو څرګندونو په یوه برخه کې یو ځل بیا په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو پر حضور نیوکه وکړه، وایي چې بهرني ځواکونه د افغانانو د ذهنونو د منحرف کولو لپاره هیواد راغلي وو، نه له افغانانو سره همکاری ته. امریکایان دلته یوازې د سنګر د ساتنې لپاره نه وو راغلي چې اسلامي امارت وګړي وځپي. امریکایان په افغانستان کې د عقیدې، د دین، د بنیاد د ایستلو لپاره راغلي وو. په ورته مهال د یاد وزارت د قبایلو چارو د جرګو او همغږۍ رئیس هم ټینګار کوي چې اسلام د ټولو حقونه ورکړي دي، ملت او حاکم مکلف دي چې د یو بل حقوق مراعات کړي. که قوم پرستی جوړیږي یا زبان پرستی جوړیږي، دا به یا د قومي مسجد له ادرسه جوړیږي یا به د ولایت له امیره یا له رئیس نه جوړیږي. چې یو قوم ته په یو نظر وګوره، بل قوم ته په بل نظر وګوره، نو د دې دپاره به حتماً په قام کې، په کلي کې، په سم کې مشکل راځي. د یاد وزارت سرپرست دغه راز ټینګار وکړ چې په افغانستان کې ریښتینی اسلامي نظام واکمن شوی او دا کار د زیاتو قربانیو په پایله کې شوی او اوس باید ساتنه ترې وشي. د رئیس الوزرا اقتصادي مرستیال د هیواد د صادراتي محصولاتو د پروسس لپاره د شپږو زونونو جوړېدو ته په نغد سره وایي دمګړۍ 14 ولایتونه نورو هیوادونو ته صادرات لري. ملا عبدالغنی برادر زیاتوي افغان سوداګرو ته د لا زیاتو اسانتیاو د برابرولو په موخه له یو شمیر هیوادونو سره د ترجیحي سوداګرۍ په تړاو یې خبرې روانې دي، خو د هیواد خصوصي سکتور بیا له افغانستان سره د سوداګرۍ په برخه کې د سیمې د هیوادونو پر دوهګوني چلند له نیوک سربیره له سرپرست حکومته غواړي چې بدیلو بازارونو ته لاره هواره کړي.
د صنعت او سوداګرۍ وزارت ودانۍ کې د صادراتو ملي ورځې د نمانځنې او 1402 کال د غوره صادرونکو د ستاینې مراسمو کې د اسلامي امارت د لوړپوړو چارواکو حضور. په دغو مراسمو کې د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر وایي چې د کیفیت لرونکو صادراتو په موخه یې د هیواد د بندرونو د معیاري کولو لپاره له یو شمېر بهرنیو شرکتونو سره خبرې کړي او د صادراتي محصولاتو له قاچاق څخه پر مخنیوي هم ټینګار کوي. مولا عبدالغني برادر له سوداګرو غواړي چې د اسلامي امارت اقتصاد محور تګلاره په پام کې ونیسي او د افغانستان د اقتصادي او سوداګریزې ودې لپاره هڅه وکړي. پانګوالو ته زیری ورکړم چې د علي قدر امیر المؤمنین حفظه الله د حکم په اساس به د نړیوالو معیارونو سره سم د کابل په شمول د هیواد په شپږو ولایتونو کې د صادراتو د پروسس زونونه جوړیږي. په شل کلن بهیر کې هم ټولو ته دا معلومات ده چې د شورویانو په خلاف چې کوم جهاد و دلته هغسې حمایه نو موجوده چې نیمه نړۍ تر شا ولاړی دلته چې دا ټوله نړۍ مخالف وه د دغه جهاد او د دغه مبارزې او د ازادۍ د دغه جنگ، نو که چېرته حمایه وه د خپل ولس او تر ټولو نه زیاته حمایه هغه د تجار طبقې وه. د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست له هیواد بهر ته د افغانستان د صادراتو د زیاتوالي په موخه د 15 کلن پلان له لرلو خبر ورکوي او د سیمې له هیوادونو سره د افغانستان د سوداګریز او ترانزیټي اړیکو د پراختیا په موخه د هوایي او ځمکنیو دهلیزونو د پرانیستې لپاره له هڅو هم ډاډ ورکوي. بین 70 و 80 است تقریبا صادرات ما الحمدلله جریان داره، عادی جریان داره، اگرچه گفته مهندس محترم محدودیت در ترانزکشن ها و در تی تی و در بعضی برنامه ها است، ولیکن باز هم الحمدلله امی بانک مرکزی ما و بانک های خصوصی ما توانستند که قیمت های تی تی و ترانزکشن الحمدلله از یک دلار پایان بکنند. این شب روزه هم متخصصین ما، مسلکی های ما در چین و در روسیه و در مختلف ملک ها هستند، به خاطر انتقال اونمون نو داشته های عصری و تکنولوژی پن و ساینس و در بخش زراعت و مالداری تا که از این معلومات های اینجا استفاده بکنیم، ظرفیت دهقان مالداران خود بالا بکنیم. ورته مهال د سوداګرۍ او پانګونې او د صنایعو او قانونو خونې په هیواد کې له سوداګرو او صنعتکارانو پر ملاتړ ټینګار کوي او وایي چې د افغانستان اقتصادي وده او صادراتو د زیاتوالي لپاره اړتیا ده چې د افغانستان د محصولاتو او کاني توکو په ځانګړې توګه ډبرو سکرو د صادراتو په موخه نړیوال بازارونه جوړ شي. وزارت محترم خارجه باید پدې کې زموږ سره همکاري وکړي، وزارت محترم تجارت باید پدې کې همکاري وکړي، په هغه منطقو کې موږ هم باید کنفرانسونه ولرو چې په هغو کې زموږ میوې خرڅېږي. چې تا 8 میلیارده صادرات واردات ولرې او 2 میلیارده صادرات ولرې په دې قسم نه چلیږي. دا هغه حقیقت دی چې موږ خپلو مشرانو ته باید ووایو. د ویلو ده چې د دغو مراسمو په پای کې په اولسو سکتورونو کې له هغې ډلې د تازه میوې، وچې میوې، سبزیجاتو، غالۍ اوبدلو، کانی توکو او زعفرانو له صادرونکو سوداګرو ستاینه وشوه او د یو کورنۍ خصوصي او چینایي شرکت ترمنځ د 25 میلیونه ډالرو په ارزښت د افغانستان د لس زره ټنه پنبې یو تړون هم لاسلیک شو. په المار تلویزیون کې خبرونه هم دومره وو. تر لږ ځنډ وروسته په تلونیز کې دوام لري.